دی برسه د پروګرام صدر احمد ولی خان صاحب زمونږ مشر حاجی بلور صاحب زمونږ ډیر عزتمند مشرانو په سټیج ما ته مخامخ مشرانو همزول او کشرانو زما خویندو زه ګرانو ملګرو چې رښتیا خبره زما اسپتال ته ډیر ضروري تللو او زه صرف د بشیر خان چې ما چاته په ژوند کې د هغه برسی مس کړې نه ده نو زه په هر قیمت ما راتلل غوښته نو زه دلته ځان دپاره اعزاز ګڼم چې زما د پنځه دیرشو کالو دوست مشر ما ته ډیر خوږ او نږدې دا به څنګه ممکن وي چې زه به ژوندیم او د هغه به برسی او زه به نیم نو زه به اوس په هسپتال کې وم ځکه چې ډیر ضروري لیدل کتل هلته مې هسپتال کې وو بهر کیف زه د بشیر خان چې د پنځه دیرشو کالو خبره کوم نو زه په دې ګورنمنټ کالج پېښور کې وم چې هغه سره زما په 75 کې ملاقات شوی او د هغې وخت نوالی تر شهادته پورې مونږ یو ځای وو او دا مختلف پړاوونه په دې کې مختلف اړخونه راتلل او رښتیا خبره ده چې زما صدر زه ورسره جنرل سیکرټري پاتې شوی وم او زه نن دلته د مرکزي جنرل سیکرټري یا د پی ډی ایم د سیکرټري په حیثیت نه د عوامي نشر پاټۍ د یو ورکر په حیثیت تاسو ته دلته حاضر یم او تاسو ته ولاړ یم ځکه چې داسې محسنان چې هغه په خپل میدان کې قرباني وکړي هغه د هیڅ یو داسې خبرې چې هغه به په سخته کې راځي نو دا خو راته ده که د بشیر خان د پاره اور ته دنګري مونږ به اور ته مو دنګو او مونږ به ته چې کوم دی نو په شان نه شو دا چې چاته معلوم وي او رښتیا و سره وخت تیر کړي او عقیدت یې اله پته لګي زه به یو واقع بیان کوم او تاسو به هغې نه اندازه ولګوئ چې زما زوی شهید شو زما د زوی شهادت ډیر دردناکه واقع وه خو ما د خدای نه دا سوال کړی چې خدای زما په سترو کې اوښکې را مه والي خو درې واړه ورځې بشیر بلور شهید صاحب او حاجي بلور صاحب دا ما سره وو درې واړه ورځې او حاجي صاحب به خو هم په وقفه وقفه جړل خو بشیر خان درې واړه ورځې ما سره جړه کړې ده او ما خپل زړه ټینګ کړی دی خو چې کله درې ورځې تیرې شوې نو بشیر خان ما پسې ټیلیفون وکړو چې زما تا سره کار دی نو زه ډېر په تلوسه کې شوم چې بشیر خان ته زما مشر چې ستا کار دی زه به دله درشم ما ته وی چې نه د کار د دې خبرې اهمیت کمیږي زه تاله درځم نو چې رالو نو په انکسای کې ما ته وی سترو کې اوښکې وې چې میا صاحب ستا زوی شهید شو ما ستا د خاندان حالات ولیدو ستاسو د دریو وروڼو صرف دا یو کور کې ستا زوی و او اوس خو ته بې اولاده شو بې وارثه شوې نو زه تا ته یو خواست کوم خواست چې زما دوه زامن دي یو ځوانان دي هارون هم هغه وخت ژوندی و عثمان هم هغه وخت ژوندی و ما ته وایي چې زما خو دوه ځوانان دي او زه په خپله ما عمر داسې دی چې تا نه زیات دی نو چې دې نه پس دماکه کېږي زه به ورلزم ته به نه ځې که ته پکې شهید شوې نو ستا کور واله به څنګه دا برداشت کوي تاسو ته ډېر درد رسېدلی دی نو خیر دی چې زه شهید شم بیا زما نه پس دماکې لزه خو چې تر څو زه ژوندی یم زه به دماکو لزم خو ته به دماکو له نه ځې داسې بندیان به چارې دلی چې خپل درد نه خپل تکلیف نه او د بل درد او تکلیف محسوسوي نو دا خواجه هغه چاته پته چې چاته یې ویلي دي نو که څوک هر رنګه خبرې خو ما سره په زړه کې ډیر قدر او ډیر مطلب چې احترام دی
چې زما د هغه زوی مرګ ما سره داسې منظرې دی او هغه شهادت داسې منظرې دی چې کله د بشیر خان هغه خبرې زه ځان ته رایاد کړم لکه دا یوه خبره چې که زه په سینه ولګېدم نو ښځې ته وایي چې زما مخ به ګورې ټبر ته یې وي او که زه په ملا ولګېدم زما مخ به نه ګورې. دا خبرې څوک کوي؟ دا هغه څوک کوي چې خپل شهادت ورته ښکاري. دا په خوله خبرې، دا په ډرامو کې خبرې، دا په بحثونو کې خبرې، دا په تقریرونو کې خبرې، دا خو د هر چا زده دي. عمل کې چې کوم دی نو ډېر ګران کار دی چې په تا تیریږي او ته وینې ګورې او تا ته پته وي چې دوه ځل په خودکش دماکه کې زه بچ شویم او هغې نه باوجود چې کوم دی هغه وایي چې که زه په سینه ولګېدم نو مخ به مې ګورې خو که په شا ولګېدم مخ به مې نه ګورې. او بیا زه وایم چې افرین د هارون بلور په مور باندې چې د بشیر بلور صاحب لاش یې راوړو نو تپوس یې وکړو چې په مخ لګېدلی او که په شا. مطلب یې څوک که په شا لګېدلی نو بشیر خان ما ته حکم کړی چې مخ به مې نه ګورې نو یوه ته یې په سینه لګېدلی دی نو پس د هغې د هغې مخ کتلی دی. نو د خلکو خو به سړی باتورانی د مونږه خو چې کوم دی بیا د بشیر خان ښځه چې کوم دی نو باتوره ده او نره ده چې هغې په او ځکه چې کوم دی نو د هارون غوندې زوی راوړی چې د پلار شهادت یې لیدو او زوی ورپسې په هغې قدم روان شو. ای ګرانو ملګرو، دا د شهیدانو دا سلسله دا کړی دا په ویمین شلپاټی کې ډېر پخوانه را روانه ده خو دا دې ځله خو نیخ په نیغه جنګ و. دې ځله خو ښکاره خبره وه چې خبره کول دي او شهادت چې کوم دی نو هغې ته رسېدل دي. او زه د دې نه مخکې ځم بیا دلته چې کوم دی زمونږ حاجي بلور صاحب ناست دی. حاجي بلور صاحب باندې خودکش دماکه وشوه، نورلس کسان شهیدان شو، شلم چې کوم دی نو حاجي بلور صاحب و ګاډی یې هم وسوځېدو، ډرایور یې هم وسوځېدو، شهید شو. او خدای دې بچ کړو، دا په مونږ کې ژوندی شهید دی چې دلته په مونږ کې ګرځي. دا حاجي بلور صاحب پخپله د شهید زوی پلار، درد خو درد وي، د درد د پاسه درد، دا د هر چا د برداشت کار نه دی. دا د باچا خان د سوچ او د فکر سپیان دا برداشت کولی شي، دا د عدم تشدد خلک چې کوم دی برداشت کولی شي، دا چې په رښتینو باندې د دې خاورې سره مینه لري هغه خلک برداشت کولی شي، کوم چې د خپلو خویندو میندو د پړونو حفاظت کول غواړي هغه خلک برداشت کولی شي، کوم چې د پلار نیکه د پټکي حفاظت کول غواړي هغه خلک برداشت کولی شي. هر سړی چې کوم دی داسې برداشت نشي کولی چې ورته خبره وکړي په دوربین کې هم نه ښکاري. مونږ نران هم ډېر لیدلي دي. دا چې دا نن د کافرې دا دومره تګ او دو دی دې کې د دې شهیدانو وینه ده او د دې پکې جذبه ده. د هغې ګرانو ملګرو، زه به د بشیر خان په حواله دومره ویم چې د هغه د نرتوب او د غیرت چې وی چې خودکش جاکټونه به ختم شي، د دشمن ګولۍ به ختم شي، خو زموږ سینې به ختمې نه شي. او دا خبره به بیا څوک کوي چې کومه شپه په ګور وي اپه کور نه وي او چې کومه په کور وي اپه ګور نه وي. دا د عقیدې خاوندان کوي ځکه چې نیټه د خدای طرف نه پوره وي. کوم چې یریږي یا بزدلی، کوم چې نه یریږي په میدان کې، چې کوم په میدان کې هغه یو ځل مري او کوم چې بې غیرته یې هغه سل ځل مري، مونږ ته د غیرت یو ځل مرګ قبول دی. مونږ ته د غیرت یو ځل مرګ قبول دی، د بې غیرتۍ ژوند راته نه یې قبول. او ګرانو ملګرو، دلته د بشیر بلور صاحب
په حواله او داغه چې هر څومره زه خبرې وکړم 15 کاله کې به څه نیشي وي. ما سره بیا غوسه کړي، ما سره بیا مینه کړي، زه بیا چې کوم دی نو یو قسم ته ماته بیا لار ښودلي. خو زه تاسو ته په ایمانداری وایم چې ما لیا په صدارت کې څومره مینه راکړې ده، ما ته میا صاحب صرف ما خبروه، زما سل په سل په تا اعتماد دی چې څنګه زه د باچا خان سپیم، داسې تمې چې څنګه کار کوي هغه رنګ کوه، خو صرف ما خبروه. اعتماد، رورولی، نزدیکت، مینه، محبت، دوستی او مشری، د دې ټولو مینه یې ماله په شریکه راکړې ده. زه ګرانو ملګرو، د دې سره چې کوم دی دلته بابک صاحب د پی ډی ایم په حواله خبره وکړه چې پروګرامونه به مونږ پروګرامونه په دې صوبه کې درې دي، خو یو سبا چې کوم دی نو په مردان کې دی، او بیا یو چې کوم دی دی په ملکنډ کې ټاکلی دی، او بل په بنو کې ټاکلی دی. موسی مل خان سره خبره هم کا، هغه به بیا دوی ارینجمنټ کوي چې په کومه طریقه کوي. خو تاسو ګرانو ملګرو چې د وطن کې دا سره روان دي، دا د دې شهیدانو د هغې وینې چې هغې په دې وطن کې جمهوریت غوستو، امن غوستو، عدم تشدد غوستو، د دې پاکستان خارجه او اندرونی پالیسی صفا غوسته، د دې قوم د پاره غوسته، نن د بشیر خان د وینې سره مونږ یو لاس کو. مونږ چې پاره اتحاد کیو، مونږ چې پاره ځای کیو، مونږ د باچا خان سپیان، مونږ خپل سوچ او فکر دی، مونږ به خپله ګټه خپلې نظرې لروړو، مونږ به خپله ګټه خپلې پاټۍ لروړو. او چې دې زمونږ شهیدانو د څه دپاره وینه ورکړې ده، د پارلیمنټ د بالادستۍ دپاره، د آئین د بالادستۍ دپاره، مونږ هم په هغه میدان روان یو. بشیر خان که شهید دی، مونږ هم ورسره شهادت ته تیار یو. مونږ هم چې کوم دی د دغې نه په شا کېږو نه، او ځکه چې مونږ خبرې کوو نو خلک راته غوږ ږدي. زړه چې د چا دردېدلی، د درد په خبرو کې اثر وي. مونږ نه ښه تکرونه هم ډېر خلک کوي، خو چې کله مونږه که په پنجاب کې خبره کوو هم خلک غوږ ږدي، که په سند کې خبره کوو هم خلک غوږ ږدي، که په کوټه کې کوو هم خلک غوږ ږدي. ولې؟ ورته پته ده چې دا د باچا خان هغه سپیان دي چې نه د جیل نه یریږي، نه ټکټکو نه یریږي، نه د ګولو نه یریږي، او نه د دهشتګردو نه یریږي. زه ګرانو ملګرو، د دې چې دا کوم څه روان دي، د دې لپاره مختصر خبره کوم، بیا د اجازت زه غواړم چې دا څه روان دي او په دې ملک کې چې څه کیږي، د دې په بنیاد باندې چې دا کوم د جمهوریت دپاره مونږ وایو چې دا موجوده حکومت د داندلۍ پیداوار دی، دا حکومت چې کوم دی نو ختمول غواړي، نوی الیکشن کول غواړي، صفا او شفاف الیکشن او د مداخلت نه پاک. دا نه چې ماما به بکسه چې کوم دی زما ډکوي او اعلان به د بل کوي، مونږ دا ماماګان نه منو. دا داسې دا فیصلې چې قوم به اوټ ماله راکوي او ګټي به بل را د چا خبره وای توره دې لالا وای نوړه دې ګوپالا وای. دا په دې خبرو باندې نه کیږي. یو ځل را سره ټګي وکا، بیا را سره ټګي وکا، د دوی دا خیال دی چې میدان به پرېږدي، چې شل ځل ټګي وکړي شل ځل، نه میدان پرېږدم نه تختم، ټیک د سره مقابله کوم. ته به مونږ په دې خبرو باندې یارې. او نن چې مونږ څه وي، نن خو ټول خلک هغه خبره کوي، وایي نن ټول خلک د هغې محبوبا سندرې وایي، خټک چې به د ځان سره جړله کله کله. نن خو زمونږ ټولې خبرې چې کوم دی رښتیا کیږي، قدم په قدم ټوله دنیا وایي داندلې شوې وه، خو چې مونږ وینو خلکو غوږ نه خو. نن ګرانو ملګرو، زمونږ د ټول پاکستان په سطح باندې مونږ احتجاجي اعلان کړی دی. د هغې نه پس چې کله دا زمونږ احتجاجي ریلی پوره کیږي، مخکې جلسې وي اوس ریلی دي، چې دا پوره کیږي ورپسې کومه پوره ده؟ اسلام آباد ته تلل دي. اسلام آباد ته څنګه تلل دي؟
منګه چې کوم دی عمران خان غونتی نزو دی خو پاش ټټو باندې سورو چا وته سوی نه منګه کدا زغو په سکولاری اوم بچ کوم دی نو خپل اسلام آباد ته ځان رسو او د دې خبرو چې کوم دی مقابله وکړو او ګرانو ملګرو دی وای زه یریږم نه او تاسو ته خلکو ته وای ګبرانه نه خدای دې کور روان کړه تا غونته ډرن او یریدونکی سړی خو موږ اړو لیدلی نه دی مونږ صرف جلسې وکړې جلسې څه وایي د سینټ الیکشن به چې کوم دی د مارچ په ځای په فروری کې کو ولې دته د دا یقین دی چې دا میاشت حکومت زما نه پاتې کیږي د یری نه یې مخکې کوي که الیکشن رستو کوي او که مخکې کوي زمونږ جګړه د سینټ نه زمونږ جګړه د عمران د حکومت خاتمه ده او انشاءالله دا حکومت به چې کوم دی نو ختمه زه ګرانو ملګرو په دې بیا اجازت غواړم چې دا زمونږ دلته د دهشتګردۍ چې د بشیر خان ورځ ده د دهشتګردۍ یو ځل بیا چې کوم دی ریارګنایز کیږي دهشتګرد بیا چې کوم دی نو یو ځای کیږي او نن بیا زما په وطن باندې هغه خطره ده چې مخکې د طالب د لاسه وه اوس به د داعش د لاسه وي ګرانو ملګرو دې خبرو ته توجه ځکه په کار ده چې زمونږ په وطن د دې نه یو غټه خون ریزی را روانه ده زمونږ خو نورو نورو خبرو ته خیال دی خو د افغانستان انټرا مطلب چې کوم مذاکرات دي د ملک دننه مونږ وایو چې دا دې کامیاب شي زر تر زره چې کوم دی افغانستان کې د امن راشي د افغانستان امن زما د امن ضامن دی او که داسې نه چې افغانستان کې امن نه او د طالب په ځای داعش راشي نو اول هم د طالب د خاتمې دپاره دیرش کاله د پښتنو وینه توی که او بیا به د داعش دپاره دیرش کاله زموږ وینه توی ګرانو ملګرو مونږ حکمرانانو ته وایو چې دا غلطې پالیسۍ هم بدلې کړئ خارجه پالیسۍ ستاسو ناکام ده خارجه پالیسۍ هم درست کړئ اندرونی پالیسۍ هم درست کړئ تا د ای پی ایس هغه ګلالي شهیدان زه چې د اسپتال ته لاړمه د سی ایم ایچ نو داسې په برنډه کې تقریبا یو سل پورې ماشومان پراتو کفن کې او واړه ماشومان ګلونه او بیا چې کوم دی په کفن باندې وینه لګېدلې سپین کفن سره وینه او ښکلي ماشومان شهیدان دا به د چا زړه برداشت کوي میندې نن هم پاکېلې دي چې زما زوی به چې کوم دی نو د سکول نه کله راځي نن هم په سترو سترګو باندې جاړي د هغې د قربانۍ نه پس زه چې لاړم ما زما بلډ پرېشر و ما ته ډاکټر وایي تا نه وینه نهاړم زه بل ډاکټر له لاړم ما ورته وایي زما د بچو چې هلته څه شهیدان شو څه زخمیان دي مونږ به یو د دوی وینه به مطلب تاسو مونږ نه نالئ زه بل ډاکټر له لاړم ما وینه ورکړه مې زما نه وینه واړې د دې بچو له چې کوم دی نو ورکړه ګرانو ملګرو د هغې ګلالو بچو د وینې قربانۍ نه پس چې مونږ ورکړې نه ده مونږ نه اخیستې ده نیشنل اکشن پلان جوړ شو شل نکاتي جنډه جوړه شوه هم پکې عسکري قیادت و هم پکې سیاسي قیادت و هم پکې چې کوم دی نو زموږ مذهبي قیادت و او د ټول مکتب فکر خلکو شل نکاتي متفقۍ جنډه څه دپاره جوړه شوه چې د دهشتګردۍ د خاتمې دپاره په پنجاب کې اویا د دهشتګردو تنظیمونو خپلې اډې دي اډې ارګنایزیشن دی د یو خلاف هم کار ویو نه شو د یو مونږ نن هم د دې خبرې مطالبه کوو چې که دهشتګردي ختموئ د نیشنل اکشن پلان باندې به ان و من عمل کوئ او د دې وطن بل علاج نشته چې تر څو پورې هم دهشتګر ختم کړي نی تر هغې پورې دلته نه امن راځي او نه چې کوم دی نو په دې وطن کې زندگی تیریږي او نه چې کوم دی آبادي راځي لہذا نن مونږه ډیر په ډاګه باندې وایو او زه ګرانو ملګرو د تاسو نه په دې اجازت غواړم چې مونږه ټول د باچا خان د هغې سوچ او فکر چې د هغې ورځې نه والي چې د انګریز په ضد راوتی او تر دې دمه ځای په ځای زموږ شهیدان دي خو دا دې ځله شهیدان تقریبا ات نیم سوه شهیدان مونږ ډیر په ډاګه ورکو چې کله نه په ملکنډ کې امن راغلی دی نو څلوېښت کسان نور په ټاګرټ کلي کې زموږ شهیدان شو څلوېښت
اخر ولی کسورم سده او ترکمی پوری او ننم مونتا ترکتے مونتا ننم ترکتے چی دا کورا مروزگینی دا سر خیر دی نشتا اخر ولی بچی زمون مری خویندو میندو تا زمون خطر دا جمعتونو تا زمون خطر دا امن مون غوارداد می تشدد خلقونگوی خطرم مونتا دا زمونگا ازار بده یا ورز وی بد ورز بمخی و تاسو باور پسیه که خدای کلی خود او مونگا نیریگو نپشاکیگو او ایز ما دا نوی نسل پختنو زوانانو دا سختا تاسو تم پاتی دا مونگ بد رات تمکو خود سخت مقابله بم کو تاسو بز ما گرانو ملگرو کم سڑی چی یریگی اغار وخ مری کم سڑی چی نیریگی یوزن مری مونگا چه کم دید نرطوب جون تیرو یوز المرگم کبول دی و پس سلزل بیغیرتی فیس کمت زمون کبول نرا تاسو طول ملگری نند بشیر بلور سه وینی سرا داغ رو سرا او داغا چه زمون دا شهیدان و سردار دی اغا طول و شهیدان و سردار لوس کوئی چه مونگ با چه کم دید باچا خان دا سوچ و فکر دارا سیک لکستا ساتو مونگ با دی وطن که امن راولو مونگ با تشدد ختمو من بداد می تشدد چکم دی ملگرتیا کو ما سره یو یو لاسو چت کئی پا نرو چت کئی دیر کم دی خلق دیر یو لاسو نا کم دی دوی ممو چت کئی او دوم رو غربو چی دشمنان واوری گرانو ملگرو چه دا جذبهی دا احساساتی پا دی وطن که چه دا کم طور تیری دی نن چه دا ظلم دا جبر دا کم حکومت تی دا دا IMF گروی چه آغای سر پا کرزو که پروت تی نن دا آغای سر معایدی کلی دی او دلت گرانی اسمان سر خبری کئی دا خلکو جن چه کم دینو آغا بلکل دا تیردو کابل نده غریب سر دا یو وقت چه کم دی دا روٹه او دا درک نلگی دا دی طول نظام دا بدلی دو دا پارا تاسو چه دا کم وادو کا پا دی باندی با سل پا سل عمل کوئی پورا با عمل کوئی زگانو ملگرو تاسو نا اجازت غوارم ما با دا شیر وی نو چه کل با میووی نو بشیر خان دی خدای پاک سرد خورو بخی بی بی تا بیو کتل چه دی با کنم ریچی پا دی کبر خازو لگو مونگا دیر گپ شپی بم پا دی خبرو که لگولی دا مرگ خبری باوی یوزل دا غنر اتلو دا بنو نکوار تا چه رو رسیدو تیارشوا بی بی وی چه تاسو سرس تماچشتا زکا چه دیر تیارشوا بشیر خان وی اوشتا نو بشیر خان چه تماچا روخ کنو بولتو والو زما دی سر تونی وی نو چه یو زلی دا سک بیای دا سک نو چه پدرم زلی دا سکول نو ماول دا سک می خودی تا دک او تا شیوی نو چه دش شوی نو تماچا خلاصا شو او سعی سوچ کئی چه میاسب لگی دلی گاڑی کس تیاره دا او ما تا پتا چه زبا چه او مخ کی بی بی دا زویم بی بی لگی دلی دا دا سه شل منتا پس مون که سارا لا بی بی وی چه بچه تاسو سنگه نو ما و تیجی زخیم نو بشیر خان تا وی چه بشیر خان دا دی سوک وی یه رجی ما سره یو تماچا و آغا روسه و نو دا غیر دی شا تا بولتو نو ما غواری و دا چو موقع دا امریکنه دا وی قسم پا خدای ما دوار زل دزولی دا خو خلاصا نشوا نو دا غیر تا وی فرید توفان تا خدای دی فرید توفان لری خدای دی روخ کی اغیر تا وی چی که دا خبر شوی وا نو تا با علوی نو با فرید و توی چی او ما خو بال زکوی چی میاسی بسر زما لگا نالگی دا نو خلکو بگینی دویشتی دی نویشتی خطا دی
نو ما خو بزان خلاصو نو ته به می یادولې ګرانو ملګرو خدای دې هغه زینه خدای خبر چې مونږه کم ورځې له ساتلې کم غمونو له ساتلې خدا سره ډېر خبرې چې کزه د بشیر خان کوم زه په کتاب لیکلې شم کاش چې مونږ دې لیکلو مونږ کې لک همت وې مونږ نه دې لیکلې خو زه په دې موقع چې اریو برسېلا زمونږ مشر اسفندیار ولی خان صاحب راغلی دی او تشریف راوړی دی هغه ډېر زیات بیمار دی د شوګر بیمار هم دی د بلډ پرشر بیمار هم دی او ورسره چې کوم دی نو د هغه ولټیګا هغه چې سر ګرځي او سړی درس خوري په هغې وجه نن د هغه فرزن او زمونږ استاسو نوی قیادت ایمل ولی خان صاحب بنفس نفیس چې کوم دی نو دلته ناست دی او خدای دې هغه له صحت ورکړي الیاس خان چې کوم دی نو ډېر زیات بیمار دی دلته مې ولیدو زما زړه ښه شو خدای دې دله صحت ورکړي او ډېر بیمار دی نو د خدای نه ډېره التجا کوي چې خدای دې بیخي روغ کړي او بې وټه دې روغ کړي ځکه چې تکلیف ورته ډېر دی او زه چې څومره خبر شوی یم کرونا یم تېره که خدای ولو صحت ورکړو د ګردو مریض هم دی د بلډ د کینسر په حواله هم خبره ده خو جوړولو والا خدای دی او زمونږ یقین دی چې دا دومره خلک د چاپ امین کې خو به برکت وي نو یا خدای بیخي ټول بیماران روغ کې او الیاس خان ورسره چې کوم دی خصوصي طور روغ کې زه په دې یو څو ماتو ګډو الفاظو اجازت غواړم وایي که خاضی شنې مې په قبر وي ولاړې که خاضی شنې مې په قبر وي ولاړې که غلام مړ یم راځئ توکۍ پلاړې چې په خپلو وینو نه یم لمبېدلې په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې چې سوری سوری مې فوج د دشمن نه کو مورې ما پسې په کوم مخ به ته جاړې یا به دا بې ننګه ملک باغ یې دن کړم یا به کړم د پښتنو کوسې ویجاړې